السلام علیکم قدر منو درنو دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته دا معلومات درکوم چې د کوروالی نه مخکې یو کار چې ډیر زیات ضروری دی هر خځه خاوند د هغه کار کول په کار وی بلکې ډیر زیات لازمی دی تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم نو مهرباني وکړئ مونږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ که زمونږ چینل کې نوی یاست زمونږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې په آینده وخت کې زمونږ راتلونکي معلومات ویډیوګانې تاسو ته په وخت درورسی قدر منو او درنو دوستانو کله چې یو خځه خاوند د وکړي نو د خزي او د خاون د واده سره سم دوی داسې حرکات داسې کارونه کوي چې دغه کارونه د دوی د ژوند د آینده زندگی لپاره ډیر زیات تکلیف نه ډک تمامېدلې شي لکه کله چې خزه خاون واده وکړي نو د واده په لومړو ورځو کې دوی ډیر په عجیبه طریقو باندې کوروالی کوي او یا دوی هر قسم خوراکونه کوي بیا د هغې پسې سم د دوی کوروالی کوي چې دې کې څه داسې خبرې دي چې په هغې سره صحت ته ډیر زیات نقصان رسېدلی شي او د هغې نه ځان ساتل ډیر زیات ضروری دی بلکې ډیر زیات اهم دی نن هم تاسو ته همدغه خبره همدغه معلومات شریکو چې تاسو به څنګه د دغه کار نه ځان ساتي او هغه کوم کار دی قدرمنو دوستانو د یو کامیاب واده لپاره په کار ده چې ښځه او خاون د خپل ژوند داسې ستګلاره وټاکي چې په هغې باندې دوی کامیاب او خوشحاله ژوند تیر کړي نو هر کله چې ښځه خاون کوروالی دپاره نیت کوي کوروالی دپاره زړه کوي نو په کار ده چې دا خیال اوساتی چې دوی خوراک ډیر کړي او کلګي کړي دي اگر که دا خبره به یو عام خبره وي خو دې خبره کې یو ډیر لوی سبق پروت دی چې څوک پرې پوهیږي ځکه چې په آینده وخت کې بیا صحت ته څومره لوی نقصان رسی نو د هغې اندازه تاسو نشئ کولی په مړه خېټه باندې کوروالی کول یو ډیر لوی تکلیف یو ډیر لوی درد او یو ډیر لوی نقصان پیدا کولی شي په آینده وخت کې ستاسو وجود به انتها غټېدلی شي او دومره غټېدلی شي چې بیا تاسو کنټرول کولی هم نشئ نو هر کله چې تاسو کوروالی کوئ نو په کار ده چې تاسو پنهره باندې وکړئ یا بالکل لږ خوراک وکړئ او هغې پسې بیا که تاسو خپل کوروالی کول غواړئ نو بیا وکړئ امید لرم دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي د ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه